بسم الله الرحمن الرحيم. محترم نجيب خان منسٹر فار ایگریکلچر آر پی او سے، وزیر حکیم خان ایم پی اے آر پی او سے، ڈی پی او سے منگا، اے ڈی سی سے منگا، دا پریس مرگرو منگا، خویندو دا بابوزو دا بریکور تحصیل غیرت مندو مشرانو خبر زما خیال دے تاسو دا پیغام چی ہو چی اگر تاسو دیر واضح شو او دا ظاہر خبر دا چی کل فساد دینو یا فساد راشی نو دا خلقو بشک کیا سے ہم نورم اضافہ ہوشی او د انتظامی د حکومت د حکومتی ادارو کار ہم دالے چی تاسو تا نقشہ وخی او تاسو تا واضح پیغام در کی او چی صدی او سندی نو ظاہر خبر دا چی د حکومت تا پارا دا سوات ټول خلق جمع کول او اغو تا پیغام ورکول دا خو ممکن ندا دا اکثر زبا دی خپلو تقریرونو کی ویم چی فیصلے کی گی او یا چی خبر کی گی دا بجلسو کی نکی گی دا بجرگو کی گی او جرگا دا پختنو دا زرگونو کالو تاریخ لری اگا پا لر او بر پا حرز کی جرے دا پتا دی بانے که دا کور کی دا ولی دا محلی دا مسئلی نوالا بین الاقوامی مسئلی هم پا دی بانے حل شوی دی زبا یو سو خبر تا وکما او اگا دا آر پی او صاحب وی چیرا دا حکومت دا مور پلار دے او زی هم اکثر ویم چی حکومت مثال دا مور پلار دے او مور پلار دا نگواری چی پا گوڑ امبری نو بزا حروف سب نوج دی دل دم خبری وشوی زبا چا پا خلبانے خطغن نشم لگوالے سوک سویا بوئی او بل دا کرسی کچھ منگ پا کم کرسی ناستیو کنا کم کی دا منشران صاحبان ناستیو پا کم کچھ دا ایم پی اگان ناستیو پا کم کچھ دا سور سرکاری خلق ناس دی چی با دیکھ ارسائی کی انہی دعوی سر تڑلی خبر دا چی ما تا بار سرے زنداباد مرداب نگنوی زنداباد نوی ما تا بار سرے دا نوی چی دا نر دے دا تکڑے دے دا دا دے دا دا دے دا چا پس لک پر خلص سر آزی اگر دی ہوئی او زمان گتا الحمدللہ غٹ حسین دا دا خو آگا سرے چی رب چی در بھوکی ہے یا چی در بغیرت ہے یا چی در چا سر دا دی خپل خاور سر منہ نئی یا را دیو دا چا دلالی آغا سڑے بیری گی الحمدللہ تا اس تو بتر ہے پسوات کے چکلا فساد ہو دنیا افسران زمان زورور زمان تکڑا زمان جرگمار طول افسران ہو طول خلق انکار کرے ہو ما ہو تو میں رہ چلے چیز رسوات سڑے ما ہو مطلب زمان پسوات پانے سڑے وور ولی زبط زبط تختم چیر زبط رسوات تختم دا ممکن دا دا کی دے نشی دارا توسو میں خبر رکھوں مجھے دارا دیر رو دونا زبا بنو کی کمیشنر ہوں یہ سڑی رہا تھا میسی جو کو غرب سر دے گا ما دیم چیر رہا پلان کئی پریخ ہو دو دائی پریخ ہو دو دا چلو شد لالتا ہوں ما وہ تو یہ رہا بس زخو چے کلیش نبوئی کہ مطا سو دیر ماہرین یا دیر اخیاران یا خدا خو چے دا کنا دا خو انتہایا لکا ظلم دے زکه چې موږ په ټوله دنیا کې لکه دا هر ځای هم دا ډېر مشرانو سره دا خبره کړې ده په هر ځای کې موږ دا ډنډوره کړې ده موږ دا نه کړې چې موږ په سواد کې ټوله کامیاب اپریشن کړې ده داسې ده کنه داسې وایو کنه نو چې دا دونه کامیاب اپریشن نه بس بیا یو ځای راځي او بیا فساد خورای نو زما خبره دې ته خو نه حکومت تیار دی نو د ریاست تیار دی نو د عوام تیار دی نو د ښځې تیار دی نو د نران تیار دی نو د ماشومان تیار دی ځکه دا زه په ډاډ درته یم د دې خاورې دشمن په دې خاوره کې فساد خپرونکي دا د حکومت او دا د ریاست دشمن دی زما د ټولو غټ دشمن زما دی زه داسې کیدای نه شي چې یو سړي له دا اجازه ورکړم چې سړی په دا راځي او دا به نخرې کوي او دا په یو شکل په بل شکل نو دا کیدای نه شي
بیا خو پکار چې د ریاست او د ریاستي د امن اخر کې ست ناشته په دې هدف پورې د خلکو چې کوم دغه دي زمون سره کوم ځای خبردار شوی خپل هغه صفایان غواړي ته پوښونه کوي دای حق ته خبرې با ته نورم کوم یو څو خبره ته درځي چې یو خو در د صفاوي یو خدای په دې ملک یو فیشن هم جوړ دی چې سړی ځان په دې مشورې چې یاره زه په حکومتي ادارو پسې خبرې کوم او زه په ریاستي ادارو پسې خبرې کوم او زه په کمیشنر پسې خبرې کوم او یو زه په ډي سي پسې خبرې کوم او زه په آر پی او پسې خبرې کوم او زه په وزیر پسې خبرې کوم دا مې یو فیشن دی چې په دې باندې هغه زه به څه یم هغه خبره بدله یو خو دا مې یو فیشن جوړ شوی دی نو دا فیشن چې دی دری فیشن دله قرار شي ځکه دا سیاسي فورم نه دی دا د قوم جرګه ده دا د قوم مشت دغه دی دا موږ په دې دپاره لکه الحمدلله د دې د خاورې په ام د یو سړی به دم کېدی شي چې یو سړی دا ممکنه ده چې یو سړی په حکومت نه تنخواه لي او د حکومت نه تنخواه بسالم دا آر پی او تنخواه بسالي دا ډي پي او تنخواه بسالي دا ډي سي تنخواه بسالي د دې لپاره چې موږ په کورسو کې تاوي کړو دا د تاسو چې کوم خبره ده اوس چې کوم روانه ده تاسو دا خلکو بعضې خلکو دا مقصد ده چې دا به دا چې د حکومت د دین غافله دی زه درته یو خبره کوم چې منیسټر صاحب د سیاسي دغه نه بل هر څوک چې حکومت کې مطلب دا چې دغه موږ د حکومت مشینډری یو چې منیسټر صاحب په دې دغه باندې هیڅ قسمه خو هر سړی د سپایي او بسټیج راتلل هیڅ قد دای موږ سره په دې باندې د باز خبرې شې کنه ګوره تاسو رونو زه تاسو ته خبر کوم منګ چې د سکیږي الحمدلله تاسو چولې د چیرې د خلک د غراغه الحمدلله رالو دغه په څومره راغی کنه زمو سره الحمدلله د انتظامی زمو سره هیڅ قسمه کې مې نشته چې منستر صاحب په دې باندې سلور پنځه میټینګونه وکړو باقي آی جی او باقي چیف سیکرټری باقي دا آر پی او صاحب باقي هوم سیکرټری او دا یو ویلی چې روره غره هیڅ قسمه مطلب دا چې په سواد په امن هیڅ قسمه کمپرومایز نه کوم او کولای په شکل نشم زه بشرته زم زما یو ملګری دی هغه ډېر خپل خبره کوي هغه وای خوري به هر ځای کوم ری به کم ځای زه بشرته نم دام ستاسو دران د شکو چې منیسه دا ویلې دی پولیسو دی وایني چې روره ستاسو سره څه قسمه کمی که ستاسو سره مطلب د ټوپک کمی ستاسو سره مطلب دی چې دا د ال پی دغه کمی د څه شي دا ارمټ کار کمی ستاسو سره اس ام جی کمی تاسو څه قسمه غوړې ستاسو چې څه کمی زبردست حکم چې ترقیاتی سکیمونه چې دي چې کوم روډونه سکولونه هسپتالونه زبرد ترقیاتی بجټ به ختم کم او د ترقیاتی بجټ چې دی دا بجټ ټول پولیس ته ورکم د دې هدف پر تاسو کولای شي دا ممکن نه ده نو د چیف منیسټر تاسو ته هغه طرف نه نور به تفصیل به منیسټر صاحب وایي چې څه شوي دي او سره روان دي د حکومت دغه سره خو دا تاسو ته وایم چې منیسټر صاحب په امن مطلب دا چې ګوره غره نیمټه سړی دی سبا مطلب دا په نیمټه کې بغیر سبا بدلته انتخابات کې سبا بدلته ګرځي سبا بدلته مطلب دا چې دلته کور کې لري دلته والد صاحب دی دلته د پلار نیکه قبرونه لري زمونږ ټول نو یو سړی بل د بار سړی بل لاړ شي چیرې ځم زه به چیرته ځم ما خو بل ځای نشته نو دا راته ویم د حکومت له طرف نه د پروینشل ګورنمنټ له طرف نه بل دا چې د کمیشنر سیول اډمنسټریشن چې څومره ادارې دي په ملک کې څومره ادارې دي نو مې تلالم دا ټول زه ډیویژنل انټیلیجنس کوارډینیشن کمیټې دا او زه د هغې چیرمین یم او دا ټولې ادارې چې د ماته جواب دی دا نو د دې وجه نه په دې خدای ګواري مخکې میټینګ شوی زما د اډیشنل ډیپټي کمیشنر په میټینګ کې راغلی د آر پی او صاحب هم ناست دی ما یو میټینګ کړی و یقین وکړه په میټینګ کې چې ما سختې خبرې کړي بیا د ماته چیرې چې دا خو دې ډېرې زیاتې سختې خبرې وکړې ما وې روره چې زما د امن ته څوک نقصان رسوي او سړي خپه به خپه اچولي او دا نمونه سه به راځي او دا فساد خوري او دا د مای د دغه بده دغه بزخه مخه روزه به جواب تل بکم چې د څه تراسه نو دا تاسو ته په بډاګه ویم الحمدلله دا حکومت چې دغه دا او هبل هغه وس د جرګې مرګي چې د کور کمانډر صاحب راغله او په ویچ چیر کمشنر صاحب دا جرګې ز په کمشنر صاحب پردم چې کده غواړي نو جرګې دی وکی کده نه غواړي جرګې دی نه کوي هر پیو سه موجود هو زما خو لول په دې خلاص دغه نو ما خیر د جرګو د مخکې با یو چې کوم بسواد کې دغه وین موږ بجرګي کولې جرګول به شکرات لونه یې روي مطلب بارال من بیا ټارګټ کیګو دا کیګو نو ما او بارال خیر ما هم ګلې مل نه کولا خو ظاهر خبره دا سوق چې با جرګو کې یری دیلو اجي سی بو وی کنه چې سوق چې با جرګو کې یری دیلو نو مرق واسم لیکل دا نو شو نو دا وس دا اوسنه جرګي چې دي کنه دا تاسو دا د ډاډ د پاره دي چې الحمدلله تاسو ته وېما چې ټول حکومتي ادارې چې دي دا
بالکل خا الټی خطا زدی او تاسو په دغه باندې تاسو ځکه چې دا د حکومت او د ریاست کار د پتاسو باندې احسان نه لري چې دغه دا د حکومت بنیادی ذمہواری ده چې تاسو د خلکو د مال او جان حفاظت وکړي. نو دا به زمونږ ان شاء الله موږ د خپل دغه نه او چې زه بیا دلته په ډیویژن کې د ناس یم نو داسې داسې ورکې داسې کېدای شي چې یو سړی د یو اداره یو سړی دغه دی مطلب دا چې د دې د خلاف وکړي یا د نورو خلکو مرسته وکړي دا زم داسې د خلکو شکونه دي دا کېدای نه شي. بل یو خبر دا چې ګوره امن نه دی امن ابراهیم علیه السلام چې دی کن دعا کړی چې یا الله د مکې د خار چې دی دا د امن خار وګرځوي. نو دا ولې دا ځکه چې امن نه یې معیشت نه شي کېدلی. اوس دا خبره وکړه کنه ډی پی او صاحب هم وي آر پی او صاحب هم وي د خو د ګاډو خبره وکړه خو په دې تیر شوي سیزن کې سوات ته دیرش لکه سیلانیان راغلي دیرش لکه. نو تا اندازه لګو دیرش لکه مطلب دا چې هغه لس روپۍ مره لګ دغه کې نو مطلب په اربونو روپۍ دې جوړېږي او زمونږ اکانومي زمونږ معیشت خو چلیږي هم په دې سیلګرۍ او په دې باندې چلیږي. نو دا چې دا خبره ده چې امن نه نو بیا نه معیشت کېدای شي او بل پوخایو دغه وایي او باچان خو اکثر داسې خبرې کوي. یو باچا ووایي یو وزیر له یو پسکوری ورکو وي دا پسکوری والا یو کال پس به یې راوړې خو که دا غټ شوی نو زه به دا وژنم. خدای پاکه چې دا اوس څه خبره پسکوری راکړې دا بس یو کال پس به وایي چې دا که دی غټ شو نو زه به دا وژنم. نو لکه څنګه چې دا جرګه ده هم ظاهره خبره د وزیر سره د خپل سر غم و چې یاره زه اوس باچا به مې وژني نو چا ورته ویي چې مړه اسانه خبره ده ځنګل منظرې ونیسه دا منظرې ورسره پرې خوا کې ورته پسکوری ده کدی به خوراک مرا کې ډکې مکې به ماتی خو دغه پسکوری سره ظاهره خبره ده چې هغه به بس دغه به اواز وکړو ددم اس ساتلی وو. نو چې یو کال پس یې وګه هغه پسکوری چې دی بالکل یو کال بالکل نولو شوی نو باچا دې تپوس وکړو دا څنګه چللی وي دا خو د زبردست وزیر صاحب خو وقي دغه دې وکړه دا خو څه عجوبه دې ونه کړه هغه ورته چې دا چللی ستا مثالونه منظرې دی ستا به مخکې موږ سان شو اغستی مطلب دا خبره نه شو کولی وي ما ورته منظرې تړلی وو په خوا کې نو منظرې ده به خوراک مراک کوو خو وجود به یې وده نه کوله. نو چې کله یره که نه نو په یره کې نه معیشت چلیږي او بجې نه تجارت چلیږي او نه سکول چلیږي او نه اسپتال چلیږي او نه دغه چلیږي نه ترقیاتي کارونه کېدای شي. نو دا تاسو ته ما کله خبرې خو ډېرې زیاتې دي خو داسې سیاسي جلسه نه ده تاسو ته به انشاءالله منسٹر صاحب د خپل د صوبایي حکومت د پالیسۍ په باره کې به تا هغه خبرې وکړي خو تاسو ته مطلب دا خبره کوم چې ظاهره خبره ده دا ګوره دا دغه چې دی حکومت پس په دغه باندې کېږي په دا حکومت خو په دې خلکو موږ تاسو ټول یو سټیټ څه دی ریاست څه شی دی ریاست کې د حکومتي ادارې او د عوام دا چې یو ځای شي نو دا دې ته ریاست وایي. نو موږ چې ریاست یو یو الحمدلله چې کله اتفاق کړي په اتفاق کې برکت ته چې اتفاق کړي چاو چې ظاهره خبره ده چې زموږ په پکور کې دنه مطلب دا سړی غداری او پکور کې دنه مطلب دره چې چا دلال یو ظاهره خبره ده چې ګور بیا اوس خبره وکړه چې سړی ولا مطلب دا چاله د غور کوي او چاله ډوډۍ ور کوي چاله چور کوي او بل دا خبرم نه راغه په خاني رسواته خبر نه رسواته غ پولیس دي او په خاني ځکه نه ټریننګ او نه وسره وسلوا خو ظاهره او نه پولیس شری کنه دا په ځه بهر دا کوي نه په غو کې دا د ملټنسي او د خبرو د بار ټرن شوم نو وس الحمدلله وس مطلب دا چې پولیس زمونږ تقریبا سه یو نیم لاک پوری پولیس دی پټول خیبر پختونخوا کې. نو دا د چې دې چې ککل نورو دغه نه بوتره غواړي د نورو ځلو نه بوتره غواړي هر قسم وسله وسره شته خو ظاهر خبره زبر تاسو تاسو دا د خپل مشرانو ته بدا بس د خواص پر ته وکم چې ظاهر چې تاسو منګه دغه یو چې دا د ارسه یوي مطلب د چا ذاتی جنډ نه ده زمونږ ټول سه یو یو جنډ نه خدایا په دې ملک کې دی مطلب امنی په دې کې دی خیری چې امنی زبر سیاست کوم چې امنی زبر زبر تجارت کوم چې امنی زبر معیشت لوده ور کوم زما بچی به سبق وایي ستا بچی به سبق وایي مطلب موږ به او که دغه نه نو ظاهره خبره ده ځکه خو ځکه به دا ووي چې اوس مکه چې ده که نه مکه دا خیر نه خبر کوم بیا بس کوم مکه چې ده په دنیا کې یوازې د عبادت یو غټ مرکز نه رهی په دنیا کې د تجارت هم یو غټ مرکز دی دنیا هر جهان نه د چا په خوله څخه وکلی کي هغه مکې ته وړي. نو لہذا چې زه به تاسو سره زما ټول مشرانو ته زه دا دغه کوم درخواست کوم نور هم ډېر ایشوز په کې ڈسکس شوې خو هغه د دې فورم نه دي د موټر وی ایکسپریس وی خبرې وشوه په هغې باندې هم حاجي صاحب ته په خپله پته را چې ما سره څلور پنځم میټنګس په دې باندې کړي دي هغه خپل فورم دی دلته صرف بس مطلب دا چې صرف موږ دل راغلي یو چې صرف تاسو نه مطلب تاسو په اعتماد کې والو او ستاسو چې کوم شکونه او ستاسو چې کوم دغه وو نو هغه د زما خیال تاسو ته تاسو ته واضح شوي دي. زه ستاسو ډېر زیات مشکور یم او ډېره مننه کوم ډېره مهرباني الله افاده او باد دره.